نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين صدق الله العظيم سورة الزمر سلی رشتما پارا یو او یایم نمبر آیت ممخرو کو کی حالات دا قیامت بیان شو ابتدائی حالات اس پدے رکو کہ ہم حالات دا قیامت بیانی دا قیامت پورد جہنم تا دا کافران داخل دل او جنت تا دا مومنان داخل دل ذکر کی البتہ دا جہنم تا دا کافران داخل دل بعد رسوائی سروی او دا مومنان جنت تا داخل دل بعد سلامتی سروی کلچی دا قیامت پرسی دا کافران با جہنم طرف تا اشڑ لشی روان بکنیشی کلچی دی دا جہنم دروازے تا ارسی گی دی تب دروازے کلو کلیشی دا جہنم چکم فرشتی دی اغیب دی توی چولی تاس تا دنیا کی دا اللہ پیغمبران نور آگلے چی تاس تے قرآن او دین بیان کرو او تاسے دا دیو رضی دا قیامت نے یہ رولی نوی چی تاسورن جہنم ترا روانی دا جہنمیان ہوئی بالکل پیغمبران امراغلو دا اللہ پاک کتابنا احکامات امراغلو لیکن منگنو من لے یہ وقت بعد اللہ پاک طرف نہ حکم کشی چی دی جہنم کے داخل گئی عدیب جہنم کے بیا ہمیشہ دا پارے چی دا دیر بدزے دا متکبیرین و ٹکانا دا یا چکم کسان متقیان او نیکان خلق دی دیب جنت تا ڈل ڈل روانی او چی دی کلا دا جنت دروازو تر ارسی گی دا اولان دینا بدوی تا دروازے کلو کڑی بطور اعزاز تکہ چاہیے درن مل مرازین خلق و تمخ کے نا دروازہ کلو ساتھی انتظار انکی تکلیف کی پریو نکی کافر چی رو رسی دروازہ بو تا کلاوی گی دا جہنم او نیکان مومنان چی رو رسی دا جنت دروازی بو تا مخ کے نا کلو دا جنت چکم دار خادمان دی اغیب پی سلامون ہوئی او دی تبوی خوشحال ہو سی زی جنت تا ہمیشہ دا پارتاس جنتیان چکر دا جنتیان جنت تا داخلی کی پدی وقت دا اللہ صفتو نبا بیان کی یہ دیکھئے مسئلہ بیان ذہن کی راوستل پکا تنن سبا دور معتزلہ پنچپریان ہوئی چی انسان وفات چی دا تحس قسم خوشحالے نشتا تر دا قیامت پوری قبر قسم نشتا او کبیا وتے جب قبر کی پیغمبران منظر نہ کئی ہوئی نہ دا مرگ نہ بعد منظر ہم نشتا جو آیت رالی آگی آیت دا دنیا سر تعلق دی یہ رالی پا قیامت او پا جنت پیٹ گئی او دا قبر نہ بعد پا زندگی یہ پیٹ گئی حالانکہ دا آگی تعلق دا دنیا سر نو باقی کتاری چی دا مرگ پوری عبادت کا نو دا دنیا عبادت یادے کا کم باند انسان مکلف و مجبور دی اگر دا مرگ پوری کا اور چکم دا خوشحالو دا خوندون عبادت تا خو جنت کمشتا ولی جنتیان با اللہ تسجدی نہ لگی اغ آیت دی بیزای چسپان کئی اس پدیدے کہ اللہ پاک فرمائی چکل دا مومنان جنت تا داخل شی دیدے کہ بدید اللہ پاک شکریہ و دا اللہ حمدن ہوئی و دا اللہ حمد وی العبادت دا مرگ بعد شو
معلومه دا شو چې دا عبادت په خوند پاره د مزید پاره د الله عبادت پکې بدی مکلف نه مجبور بني خوشاله نه بد الله صفاتونه کې دی وخت با د الله جل شانه فرشتي چې کله الله پاک د حساب کتاب د پاره خپل نزول د خپل شان لایقه مناسب او فرمایي د الله پاک عرش با سو فرشتونی ولی دی بر الله جل شانه تسبیح بیانې د الله د پاره بلوي بیان نو فرمایي وسيق الذين كفروا الى جهنم زمرا او روان بکړي شاګه سان چې کافران دي جهنم ته ډلې حتى اذا جاءوها تردی پوری کله چې دوی راشي دي جهنم ته فتحت ابوابها بلو بکړي شي دوی تر جهنم دروازې وقال لهم خزنتها او وی بدیت د جهنم داروغان او خادمان الم یاتکم رسول منکم آیا نور اغلی تاسو په دنیا کې پیغمبران تاسو انسانانو د جن سره یتلون علیکم آیات ربکم چې دی بلستل پتا سو آیاتنا تاسو دربو وینذرونکم لقاء یومکم هذا او تاسو به يرولې د ورځې د دې ملاقات د دې ورځې تاسو قالوا بلا نوی بدا جهنم یان ولن راغلو منت آیاتنا راغلو پیغمبران راغلو اغي من يرولو لیکن من نو يريدل ولكن حقت كلمه العذاب على الكافرين لیکن ثابت تا کلمه عذاب په کافرانو د الله پاک کلمه قیل ادخلوا ابواب جهنم او حکم بوکړي شي تاسو داخل شي اے جهنم یانو دروازو د جهنم ته داخل شي خالدین فی دی بامیشی پدی جہنم کی فبئس مثوى المتکبرین پدیر بدا ٹکانہ دا تکبر والا خلق په جہنم تزی اللہ دے منگو تاسو دا تکبر نہ اساتی وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنة زمرا او بوبت لیشا کسان چه متقیان دی چیری دلی دخبل ربنا جنت طرف تا زمرن ڈلی حتى اذا جاءوها تردی پوری چدا نیکان خلق راشی جنت تا وفتحت ابوابها او حال دا چدا مخی نبدی تکلو کلیشی دا جنت دروازی مخی نبدی تکلو شی وقال لهم خزنت ویبدی تا جنت خادمان سلام علیکم سلامتیا دی پتاسو دی سلامو نبی فرشتیوں کی سلامو نبی او سبوئی طبتم خوشحال شئی خوشحال اسی گئی فدخلوها خالدین فستاسو داخل شی دی جنت تامیشد پارا وقالوا الحمد لله الذي اویبا دا جنت یا ټول صفتنا خاص الله پاک غزاد د پاره دي صدقنا وعدو چلا پاک من سره خپل وعده د جنت رښتیا کړه او اورثنا الارض او من لراک جنت دا زمکه د جنت وارثان من جوړ کو د زمکه د جنت نتبوء من الجنت حيث نشاء الله فرمای من زی ورکو په جنت کې چاته چې من وګواړو فنعم اجر العاملين فذر خبدرا د نیک عمل کوونکو د پاره جنت وتر الملائکه حافین من حول العرش او تبوینی فرشتي چابیر کیدونکي د عرشنا يسبحون بحمد ربهم دي بالتسبيح بيان بحمد دخل رب وقضي بينهم بالحق او فیصله وکړي شي په مابین د دوی کې په انصاف باندې وقيل الحمد لله رب العالمين او وبویل شي ټول صفاتونه خاص الله پاک د پاره دي رب العالمين چې رب د ټول مخلوقات دي واخر دعوانا الحمد لله